جی السلام علیکم. بسم الله الرحمن الرحیم. یا کناستین یا کناپد یا کناستین دا ڈی ایم روڈ دے ادمی زالے دے بدر خپل باندې خبرې ترې کوم برا کې سم نو کوم خو ته نو کوم خو زه کله ته کی چې ټول بری وسو ته ټول نه وی او ما په دې باندې زړه نه ټول پاران ولاته چې غوټي د قانون ته نه خولي کې زکه چې دغه نه غوټو را بیزتی ده که اوس دې ام دې پر کور نشته ده نه چې دا خلی سره ده او ټول مرته مړي جام دي شه خو ما سوګ دانی چې دې ته دې باندې خیال وکي دې باندې راو کې دې او وروسته وته او پیسې بل کړي ته وړي خیرات بل کړي ته وړي نو په خپل کړي نه کیږي ته مو یو مړي ژوندۍ به کې شخه اوس پاره دا را شګه دا په دې وی کاغذ نه خبرې نه ابا دې لاتي پاجي چې ته زمانو ودونه دي کلا کړي خیر خیر یا سر بس وصل تر راغلي او چې په راو قاتم شي نو بیا به په خیر نه خبرې دا چې نه سم ما کړ دا تیر غلې کوم ځنه خرابات خرابات نه راغله دې ټول عمر خرابات کې دې تیر کړ او بل دو یعجی لطیف صاحب عزبی ودنه او کلی ټول کلی ته خبر کړی او روسی روان دی مولا پکې ازلی په هوټل کې آل او خدای په دې دغه څه ټول کلی ولا بول څو دی او څو پر دې چې څومره په پاران دی الله دې جون دې څو دی او بول څو دی وسلام دا میرا ورسول او دا نه بیا مشر دی. السلام علیکم عزیزانو کشیرانو کشیرانو غوروستانو کرو تا دواسرو دو دی لطیب و عجیس عبدیز بی واده ده زمان و پیل شادی حال ده هم بوله غترانو انشالله اللہ دی پخیریات سر و پکر نبی سر آمین و دنیا و تر آخری ده خوش بی و اموز طرف هم مشیرانو کشیرانو طول و مساپر و عزیزانو تا دواسرو جنم برتونه ترکړي دي انیسا نو چشمه دې نظر دې کور کوي کنه نظر می کور کوي نو چشمه دې تور چولې دي نو تا غوړي کې ستا چشمه دي کی کانم دې څه ده کانم می دې شان دي شان بس بس تر شي ها ګوډ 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 خسته بچي ده هر وخت خسته بچي ما انټرویو په دې ورګه په دې وخت مو سیمګل نه جوین شو دې جوړ دې
ډیر ډیر ټوله ټوله کې صحیح واخا ټوله کې صحیح ټوله کوئی اجازه ته سلامونه کوي جس خدا سلامونه کلی حالات شه دی وسیم خان خټک ته د دې ټماټر باندې انډیا کې پیوز ګراند دی او دلته پیوز انډیا کې پیوز ګراند دی دلته پیوز باندې پیوز پیټه باندې سره ګورو نه چې پیوز مرشه وي نه کیلا حضرت کوم ته سلام شو کیلا ټماټر په یوه سره په باس وي نو چې کوم ده په کینګ سره وړه ہاں سر ہاں تو